یو داسي ورځ چې د لمر له ختلو سره افغان انجینران د خپل ورځنی پلان د عملی کولو په بهیر بوخت او هر افغان د خپل ټاکلي دندې د ترسره کولو لپاره له خپل مسؤوله هدایت اخلي. دا مدریا د قشقري د نفتو د استخراج بهیر او په هکله یې مکمل معلومات تاسو سره د آریانا نیوز په دې ځانګړي راپورټ کې شریکوو. دا په شنه رنګ پوښلي غونډۍ او له دود ډکه فضا هغه سیمه ده چې پکې د افغانستان د اقتصادي پراختیا چارې روانې دي. افغانستان د نړۍ د هغه هیوادونو څخه ده چې له تیرو 15 لسیزو راهیسې پکې د نړۍ د مختلفو هیوادونو د څیړونکو لخوا نه دا ثابته شوې وه چې افغانستان د نفتو او ګازو په برخه کې د پام وړ زیرمې لري. د تیرو څیړنو په اساس افغانستان د نفت او ګازو د سترو ساحو یوه برخه د امو دریا سیمه ده چې د زیرمو له پلوه په نړۍ کې د نفتو او ګازو 1025 کشف شویو ساحو په منځ کې 15 ځای لري. د امو دریا نفت تی حوزه څخه 1500 کیلومتر مربع ساحه د قانون وزارت لخوانه چینایي شرکت سره تړون شوی چې اوس یې د استخراج چارې روانې دي. دا هغه ټکنالوژي او معیاري برمې دي چې اوس د افغانستان د نفتو د استخراج او په دې نفت خیزه سیمه کې د نوي سرویګانو نوي څاګانو د کیندنې د بهیر د پیل لپاره ودرول شوي او په ځینو برخو کې د نفتو د نوي څاګانو د کیندنې لپاره تدابیر او ځمکې د جوړولو بهیر روان ده. د دې شرکت د مسؤولینو په وینا په دې سیمه کې به د نفتو د استخراج د پراختیا لپاره خپلې چارې نورې هم ګړندۍ کړي او همداراز به د روان میلادي کال تر وروستیو به د استخراج حجم د ورځې 3000 متریک ټن ته لوړ کړي. د دې شرکت د مسؤولینو په وینا دې سیمې کې لا نوی انکشاف د پراختیا په حال کې ده او د روان کال تر پایه ښایي یو زیات شمیر د نفتو سیمې تثبیت او پکې د استخراج د بهیر لپاره تدابیر ونیول شي. د نړۍ د مختلفو څیړنیزو ادارو د معلوماتو په اساس افغانستان د نفتو او ګازو په سکتور کې د لوړو زیرمو درلودونکی هیواد بلل شوی دی. د امودریا د نفتو حوزه چې له نږدې 15 لسیزو را په دې خوا د هیوادوالو له دې سیمې د نفتو استخراج هیله د ټولو افغانانو وه چې د لومړي ځل لپاره اسلامي امارت وتوانېده چې دا ستر اقتصادي فاکتور د استخراج بهیر په عملي ډول سره پیل کړي. د امودریا د نفتو حوزه چې د سرپل، جوزجان او فاریاب ولایتونه په بر کې نیسي په عملي ډول سره یې د نفتو استخراج بهیر روان ده. دا هم هغه سیمه چې پکې د استخراج کوونکي شرکت لخوا نه د نړۍ د نننۍ اړتیا په اساس برابره ماشینري ودرول شوي چې د کار په دې بهیر کې په سلګونه افغانان د نفتو په استخراج کې بوخت دي. په دې کان کې افغانان او چینایان په بیلابیلو تخنیکي وسایلو سره غواړي چې د نفتو د پخوانیو څاګانو د فعالیت ترڅنګ نورې څاګانې هم وکیني. امودریا د نفتو حوزه کې شپږ نوي څاګانې کیندل شوي او د استخراج ورځنۍ سطح 1350 ټنو ته رسیدلې ده. اوس د ټولو فعالو څاګانو شمیر 3 حلقې دی چې په دې سیمه کې د کار کوونکي شرکت مسؤولین وایي په پام کې ده چې د 2023 کال تر پایه پورې 30 نورې څاګانې حفاري کړي او د استخراج ورځنۍ سطح 3000 ټنو ته لوړه کړي او دمګړۍ په دې سیمه کې 1500 کسان په کار بوخت دي. د امودریا د قشقري په شمول بیلابیلو برخو کې د نفتو د تولید بهیر په 3 حلقې څاګانو کې روان ده او د دې استخراج کوونکي شرکت مسؤولینو په وینا ورځ تر بلې په دې نفتي حوزه کې د استخراج حجم په زیاتېدو ده او دوی په هیواد کې د عمه نفتو د تصفیه کولو د ټیټ ظرفیت څخه هم اندېښنه لري او زیاتوي چې د قانون وزارت په شمول باید ټول حکومتي سکتوري ادارې د دې راتلونکي ستونزې له رامنځته
کېدو وړاندې د حل لپاره لارې چارې وګوري. د یاد شرکت مسولین که څه هم وایي چې په سیمه کې په لوړ ظرفیت د ذخیرو د جوړولو بهیر پیل کړی، خو وایي که چیرې هیواد کې دننه په لوړه کچه د پروسس ظرفیت رامنځته شي، نو له دې سره به د ټولو تولید کېدونکو نفتو توکو د پروسس لپاره ظرفیت رامنځته شي. مون پښتمه ډیر کار کړی دی، مثلا سرکونه ورته کانکریټي جوړ کړي، 2.5 کیلومتر جوماتونه ورته جوړوو، او نور کومکونه هم زمونږ په نظر کې دي چې دا مونږ ویسو د خپله په زمروڅه کې 45 متر کیلومتر سرک مونږ د جغل اندازه کوو چې دا د هغې ځي کې سرک وجود نه لري، د خلکو د پاره هم ډېره ښه ده او زمونږ د مادن د پاره هم ترنه استفاده کېږي. دور هم مونږ بعضې څه په نظر کې نیولي چې هغه وروسته د وخت زمان سره به تاسو ته بیان کړو، او نور دغه کسان چې دي امکان لري د کار د زیاتوالي سره زیات شي، امکان لري د کار د کموالي سره کم شي. اما زه چې ګورم کار زیاتېږي ورځ په ورځ، ځکه چې مونږ چې اول کې راغلو دلته چې ولو 160 تر 180 پورې استخراج ولو، اما اوس استخراج چې دی زیات شوی دی. تقریبا داسې فکر وکړه چې په قشقري کې مونږ 8 نوې څاګانې ویستې، په اوو پخوانۍ ولې 15 څاګانې شولې. په دې 15 څاګانو کې پخوا د 160 تر 180 وو، اوس 1212 د ورځې مونږ صرف د قشقري نه تولید لرو. همدا شکل په انګوټ کې استخراج 0 ولو، اوس مونږ تر 160 پورې استخراج لرو. 2 نوې څاګانې مو ویلې، 4 پخوانۍ وي چې جمله 6 څاګانې شولې. همدا شکل په اقدریا کې مونږ 3 څاګانې چې دا ترمیم هم کړلې، جوړ هم کړلې، په فعالیت هم واچولې. د 3 څاګانې دي چې 1.5 متر مکعبه دا خالص نفت دی څاګان نه مونږ اخلو، چې مجموعا په ورځ کې د 150 تر 190 متر مکعبه پورې خالص نفت مونږ د دې حوزې څخه اخلو. او په سخت کال سره انشاءالله چې مونږ به 2000 پورې به لا زیات یا کم د 2000 پورې به دا مونږ ورسوو. ټولو ته معلومه ده چې مونږ وتوانل چې دغه شی مونږ استخراج کوو. دا کار مونږ په ډېر سختو شرایطو کې وکړ، او دولت سره هم لاس ورکړ. افچین کولی شي چې د افغانستان په هر نقطه کې تنه یوه نه دوه نه چې چیرته نفت وي، کولی شي چې ورسره دوسره ودرېږي، استخراج وکړي او کار وکړي. مونږ کولی شو. بلې، زمونږ ښه نتیجه یې دغه ده چې نن ورته ګورئ، په یو کال کې مونږ 1200-1300 متر مکعب ته ورسوله، او راتلونکي کال کې انشاءالله تر 2000 پورې رسوو. نو مونږ کوی شو پرسونل لرو، ښه قوي ماشینري، ښه قوي نوې ماشینري لرو، او هر څه لرو. نو مونږ بالکل کوی شو. نو په دې سره باید مونږ دولت خپله مونږ ته ضرورت نشته چې مونږ بل چا ته یې ورکړي، باید مونږ سره قرارداد وکړي او مونږ سره کار وکړي، ځکه چې مونږ په سخته شرایطو کې دا کار وکړي او دلته هم سرمایه راوړله په هغه شرایطو کې چې هیڅ چا نه غوښتل دلته کار وکړي. اما مونږ افچین کار شروع کړي او ښه نتیجه هم ترنه ښه په لاسته راوړه. دا هم په قشقري کې هغه سیمه چې پکې د امو دریا د نفتو د استخراج زیرمې جوړې شوي، او افغان انجینران او چینایان یې په ګډه په دې سیمه کې د ذخیره شوي اومه نفتو ساتنه کوي، او همداراز له دې سیمې څخه د نفتو د تصفیه کوونکي شرکتونو ټانکرونه باریږي او د بلخ په لور حرکت کوي. د دې زیرمو د انجینرانو په وینا په دې زیرمو کې یې ټول هغه سیستمونه فعال کړي چې له نفتو څخه سلفر او نور مواد چې د اړتیا وړ نه وي جدا کوي، چې دا اور د هغه اضافه ګازو اور ده چې د استفادې وړ نه ده، او د دې شرکت د مسؤلینو لخوا نه د دې لپاره سوځول کیږي چې د چاپیریال لپاره کومه ستونزه رامنځته نه شي. د دې ذخیرې تخنیکي چارې ځینې برخې د افغانانو لخوا پر مخ وړل کیږي. افغان انجینران وایي د اومه نفتو په راتلو سره په لومړیو کې د دې ذخیرې ته له تلو وړاندې د ګدرنګ یا یوځای کولو بهیر پایل، او بیا یې د تجزیې څخه وروسته د نفتو څخه اوبه او د سلفر ګاز جدا کیږي، او خالص نفت بیا ذخیرې ته ورځي تر څو له هغه ځای څخه د تصفیې لپاره د بارګیری بهیر ته تیار شي.
د تخنیکی انجینرانو په وینا کې چیرې د استخراج بهیر همداسې روان وي، هیواد به په خورا چټکۍ سره د نفتو په سکتور کې د ځان بسیاینې بهیر ته ورسیږي. دوی زیاتوي دلته د چاپیریال د ساتنې لپاره روغتیا ساتنې او ځینې نور پروګرامونه عملي کړي او په دې سیمو کې ځینې شنې سیمې ایجاد کړي او نور هم دې برخه کې هڅې روانې دي. په ټوله کې د قشقري سیمه لس پخوانۍ د نفتو څاګانې درلودې او د دې شرکت په راتلو سره نه څاګانې نور هم کیندل شوي او بهیر نور هم روان ده. عموداریا درې بلاکونه چې دې شرکت پکې قرارداد کړی چې عبارت دی له قشقري، زمرودسای، اقدریا، بازار کمی او انګوټ سیمو څخه، چې ټولو برخو کې کارونه په منظم ډول سره روان دي. برنامه آینده ما شکل است که هر قریب انشاءالله در یک دو روز آینده برمکاری ورکاور سه حلقه چای که قبلا در سالهای 40 سال پیشتر آغاز شده بود این آغاز میشه که انشاءالله در حدود یک و نیم تا دو ماه بعد ما میتونیم پروسه استخراج نفت از اینجا آغاز کنیم. بعد از ختم برنامه ورکاور سه حلقه چای نمبر یک و نمبر دو نمبر سه ما چای جدید دو حلقه چای جدید دیگه داریم که انشاءالله با ختم چای جدید ما ظرفیت تولید 500 تن نفت در سایه زمرودسای داریم که با این کار ما میتونیم در سایه در حدود برای 300 تا 400 نفر تو کار مستقیم و غیر مستقیم ما اینجا آماده بسازیم. فعلا کار بسیار شدید سر بخش استشن ما جریان داره که خدا خواسته باشه کار ورکاور چای ما خلاص شه و ما سایه استشن ما فعال و بره بارگیری و استخراج آماده شده. د دې شرکت مسولین وایي چې د قانون وزارت سره د شوي تړون په اساس په ټولو برخو کې په منظم ډول سره یې فعالیتونه روان دي. دوی زیاتوي چې سره له دې په تخنیکي برخو کې ډیری چینایان په فعالیت بوخت دي، خو له هغې ور هاخوا د روغتیا، چاپیریال ساتنې او انکشافي عملیاتي برخو کې 1500 افغان کارکوونکي په مستقیم او غیر مستقیم ډول سره په دندو بوخت دي. د دې شرکت مسؤلین زیاتوي چې د عمودریا د نفتو په حوزه کې ورځ تر بلې د تولید حجم د پراخېدو په حال کې ده، نو ځکه هم دې سیمه کې ورته په لوړ ظرفیت سره د ذخیرو جوړولو کارونه پیل کړي ترڅو د تولید لوړېدو سره سم 2200 متر مکعب د نفتو د ذخیرې د جوړولو بهیر هم تکمیل او چارې په منظم ډول سره پر مخ ولاړ شي. تر څنګ د دې شرکت لخوا په مختلفو برخو کې انکشافي او اکتشافي کارونه د پراختیا په حال کې دي چې له دې سره به نور هم هیوادوالو ته د کار د زمینې د رامنځته کولو لپاره چارې زیاتې شي. ما یک سایه به نام سایه گدرینگ داریم که از کل چهار میر محل تجمع در اینجا وصل میشن. دو پاپلاین داره که یک اگه بخوایم که هر چهار میجر کنیم میجرینگ سپراتور میجر میکنیم و اگه بخوایم که دیگه سیستم برن اینو از محل گدرینگ محل تجمع میرن مواد کیمیایی گت میشه زمانی که 4% آبش بالا بره. فعلا 4% آبش پایین اصلا نیست دیگه بگم براتون و گرمکاری میشن توسط دستگاه هیتر یا گرم کننده بعدا با دستگاه سپراتور که ما 3 فاز سپراتور داریم که فرکشن گاز و آب و نفت خالص جدا میکنن از هم. بعدا نفت خالص به ذخیره نفت میرن که شما جریان دیدشتین که از ذخیره نفت میشه بارگیری میشه از اینجا و آبی که جدا میشه پس در طبقه زرق میشه. نمیخوایم که ما محیط آلوده بسازیم پس خود طبقه هم فشار طبقه بالا بره و گازش میرن در فکل. ما بالعموم در داخل ظرفیتون سخه کار اخلو و حق در مقامات سره دیر نجدی رابط لرو. الحمدلله در اسلامی امارات مقامات بالخصوص در سرپل مقامات په ځانګړې ډول د جناب حاجي والي صاحب په هر قدم کې په موږ سره همکاري درلودل تل راسره همکار پاتې سوی دی. د کمپنۍ و د مقامات ترمنځ موږ ډېر نیک روابط ساتلی دي او راسو استخدامات بالعموم موږ نه نوي تقریبا درته وایم چې نه نوي پسد استخدامات موږ د مقام ولایت څخه کوو. په ځینې حالاتو کې موږ مستثنا وي نو ټول استخدامات په شفاف ډول ترسره کیږي او کم ظرفیتونه چې موږ په افغانستان کې لرو د غوڅه استفاده کوو.
ما در بخش فیلد آپریشن در بخش های ساختمانی بخش ساخت و ساز سرک ها را به خاطر رسیدن به نقاطی که قرار است پاکاری شود یا چاهای سابق بوده و چاهایی که قرار است در آینده ها برمکاری شود ما او سرک ها را برشان احداث میکنیم و همچنان در بخش آماده سازی ساحات به خاطر حفر چاهای جدید ما در بخش های ساختمانی فعالیت داریم و فعلا این ساحه را که شما میبینید ساحه لودینگ پوینت جدید است، ساحه است که ما به خاطر آماده سازی سه ذخیره به ظرفیت های 2400 متر مکعب که مجموعاً 7200 متر مکعب میشه میخوایم یک سه ذخیره اینجا بخیر بسازیم که مشکلات را که در قسمت ذخیره سازی نفت داریم بخیر مرفوع شود. دا به تاسو اوریدلی وی چې له تیرو پنځو لسیزو راهیسې په دې سیمه کې ځینې د نفتو څاګانو شتون درلود چې د بیلابیلو عواملو په اساس سره یې د استخراج بهیر له زنډ او خنډ سره مخ و او دا څاګانې چې ځینې یې له دوی څخه تخریب او ځینې ړندې شوې هم وي اوس د ګټې اخیستنې په درشل کې دي چې تاسو یې په دې تصویرونو کې کتلی شئ. د دې ساګانو په فعالیدو سره د هیواد د نفتو په اوسني تولید کې به څو برابره زیاتوالی راشي. دا زیاتوالی به مو د هیواد په ملي اقتصاد په پراختیا کې د پام وړ او زیاته اندازه مثبت تغییرات رامنځته کړي. په همدې سیمه کې دا روان کارونه د هغه نورو ساګانو د کیندلو بهیر لپاره د ځمکو همواره کول دي چې تاسو یې د کار حالت او دې سیمه کې د کیندنې لپاره د نوې ټکنالوژۍ د انتقال بهیر کتل. د افغانستان د نفت او گاز په حقله د شته معلوماتو په اساس د مختلفو نړیوالو بنسټونو داسې ارقام وړاندې کړي. په 1980 لسیزه کې روسانو د افغانستان د کانونو زیرمې 95 میلیونه بیرله او 300 میلیونه بیرله اټکل کړي وي چې نوي سیړنو کې د افغان تاجک او امو داریا د نفتو زیرمې شاوخوا 15 تریلیون متر مکعب اټکل ښودل شوي چې افغانستان د تیلو د زیرمو لرونکو هیوادونو په نوملړ کې له روسیې وروسته نهم او له لیبیا څخه پورته ښودل شوی دی. د همدې څیړنې په اساس د مزار شریف او برغان ترمنز د نفتو ټول کشف شوی زیرمې 1.7 میلیارد بیرله لخام تیلو سره خودل شوی دی. د استخراج وړ تیلو ټول زیرمې په 1.598 میلیونه بیرله بلل شوی او د ګاز زیرمې شاوخوا 340 میلیارد متر مکعب خودل شوی دی چې د مایع ګاز ټول زیرمې 1.52 میلیارد متر مکعب ګاز دی. په 2008 کال کې د امریکا د ناسا ادارې لخوا په افغانستان کې د نفت او ګازو تر سره شوې څېړنه کې څرګنده شوې چې په افغانستان کې د تیل او ګازو تر سلو ډېرې زیرمې شته چې په 15 نفتو بډایو حوزو ویشل شوې دي چې دوی په شمال کې د امودریا او افغان تاجک یوه په هلمند یوه په هرات او یوه د پکتیکا په کټواز کې بلل شوې ده. د برتانی پټرولیم شرکت هم په یو سیړنیز راپورټ کې ویلي چې افغانستان هر ورځ له 250 څخه تر 3000 بیرلو تیلو د تولید ظرفیت لري. د راپورټ په اساس افغانستان له دې تولیداتو څخه په کال کې 9 میلیارد ډالر عواید ترلاسه کولی شي. د برتانی د پټرولیم د دې شرکت د راپور له مخې د افغانستان د طبیعي ګاز زیرمې 1 تریلیون 652 میلیارد متر مکعب اټکل شوی چې د عراق د ثابتو زیرمو نیمایی برخه جوړوي. د امریکا د جغرافیایي مطالعاتو مرکز هم په خپل یو راپورټ کې ویلي چې د امودریا سیمه چې د چین د نفتو ملي شرکت یک قرارداد ګټلی له 1 تریلیون او 400 میلیارد متر مکعب څخه زیات نفت او ګاز لري. د قانون او پټرولیم وزارت مسؤلین وایي چې افغانستان د نفت او ګاز د زیرمو په برخه کې یو غنی هیواد ده چې دا زیرمې په 15 برخو سره ویشل کیږي چې عبارت دی د امودریا نفتی حوزه، افغان تاجک نفتی حوزه، هرات نفتی حوزه، هلمند نفتی حوزه او کټواز نفتی حوزو څخه یادونه کولی شو. د قانون وزارت مسؤلین وایي چې افغانستان په ټوله کې 200,000 کیلومتر مربع ځمکه کې د نفت او ګاز زیرمې لري. د روسیې
نرویگانو په اساس د افغانستان یو شار یا شپږ میلیارد بیرل نفت زیرمه لري. افغانستان کې شپاړس تریلیون متر مکعب ګاز زیرمو شتون بلل شوی دی. د قانون وزارت وایي چې اسلامي امارت ژمن ده چې د هیواد د نفت او ګاز برخه کې د استخراج بهیر ته پراختیا ورکړي او دمګړۍ یوازې په امو دریا حوزه کې د استخراج بهیر روان ده. د قانون وزارت مسؤلین زیاتوي چې د امو دریا نفتي حوزه کې د استخراج چاري روان دي او د روان میلادي کال په لړ کې د هرات نفتي حوزه کې د داوطلبۍ بهیر هم روان دی او په دې نفتي حوزه کې به د نفتو د استخراج د پانګونې بهیر د پیل کېدو لپاره هڅې وشي. د قانون وزارت د معلوماتو په اساس د روان میلادي کال تر پایه به هیواد کې د نفتو د تولید کچه له 2000 متریک ټن څخه تر 3000 متریک ټن ته لوړه شي. د قانون وزارت زیاتوي چې د هرات د نفتو حوزې لپاره هم د نړۍ لوی شرکتونو د پانګونې لپاره خپل وړاندیزونه کړي دي. مجموع کې د مساحت نگات خویل شو چې افغانستان 200000 کیلومتر مربع مساحت هغه نفت او ګاز لري چې د وروستي سروې په اساس باندې افغانستان 1.6 میلیارد بیلر نفت تخمین شوی دی او همدغه راز 14 تریلیون متر مکعب ګاز افغانستان کې تخمین شوی دی. البته دا یو تخمینی ارقام دی او دا د استخراج لپاره قانون او پټرولیم وزارت په مجموع کې اسلامي امارت ډېر متحد دی. دغه 15 حوزو څخه اوس لپاره موږ مدریا نفتي حوزه افچین کمپنۍ سره عملا قرارداد کړی ده او هلته د اکتشاف او استخراج چارې روانې دي چې د اوس لپاره موږ څلېرش فعالې څاګانې لرو. د هغوی څخه د استخراج ورځنۍ سطحه 1.5 ټنه شاوخوا ده او د هر ورځې په تېرېدلو سره د څاګانو کې زیاتوالی راځي، استخراج سطحه کې زیاتوالی راځي او هیله دا ده چې انشاءالله د 2040 کال تر پایه پورې دغه د استخراج سطحه 2000 نه تر 3000 ټنه پورې ورسیږي. او د دې تر څنګ په شمال کې هم موږ د نفت د ګازو استخراج هم لرو. د قانون وزارت مسؤلین وایي چې په هیواد کې د اومه نفتو د تولید کچه ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې ده او دا وزارت د خصوصي سکتور څخه غوښتنه کوي چې د نفتو د پروسس د معیاري فابریکو د جوړونې په برخه کې پانګونه وکړي. دوی زیاتوي چې د نفتو د استخراج په برخه کې د افغانستان چټک پرمختګ ته په کتو سره باید په هیواد کې په لوړ ظرفیت سره د نفتو د پروسس فابریکا جوړه شي تر څو په نړیوال معیار برابر پروسس ترسره شي. د دې وزارت د مسؤلینو په وینا که څه هم په هیواد کې د نفتو د پروسس په برخه کې پانګونه شوې خو د تولید د پراختیا ته په کتو سره ښایي اوسنۍ فابریکې ونشي کولی په کافي اندازه پروسس ترسره کړي. د اوس لپاره خو چې موږ 1.5 ټنه استخراج لرو، 12 شاوخوا ریفاینری لرو په بلخ کې او دغه رنګ په هرات کې. د اوس لپاره هغوی په همدغو خپلو کورنیو شرکتونو باندې موږ خرڅوو او هغوی پروسس کوي. خو زموږ هیله دا ده، تمه مو دا ده چې زموږ دغه کورني تجاران او پانګوال په دې برخه کې خاصه پانګونه وکړي، ځکه افغانستان اوس ورځ تر بلې د نفتو ګازو برخې ته ځانګړې توجه شوې ده او موږ غواړو چې خپل استخراج دې کچې ته ورسوو چې افغانستان سل په سله کې خود کفا کړو. نو پانګوالو څخه مو هیله دا ده چې په ځانګړي ډول د نفتو ګازو د تصفیې په برخه کې پانګونه وکړي او معیاري او سټنډر ریفاینریانې او فابریکې جوړې کړي تر څو خپل نفت په ښه ډول معیاري ډول باندې هغه پروسس کړي، هم دوی ته ګټه ورسیږي هم افغانانو ته. د یادونې وړ ده چې د دغه ټولو شرکتونو سره د وزارت محترمې رهبرۍ مجلسونه هم کړي دي او له نږدې څخه به هغوی سره خبرې اترې او بحثونه کړي دي. هغوی هم پانګوالو هم په دې برخه کې خپله جدي لیوالتیا ښودلی ده چې هغوی هڅه کوي په دې برخه کې ریفاینریانې جوړې کړي. خو د دې تر څنګ امارت هم په تلاش کې دی چې په لویه کچه باندې یو معیاري او سټنډرډ ریفاینري چې زموږ یو اشاد اړتیا ده دا باید ولرو تر څو خپل نفت په سل په سلو کې په داخل کې هغه پروسس کړو او د ټولو مزایاو څخه برخورداره شو. هیواد کې د اومه نفتو د پروسس په برخه کې د پام وړ پانګونه شوې او په سلګونه هیوادوال په دې فابریکو کې په کار بوخت دي. په شمال کې د نفتي توکو د پروسس د فابریکو د ټولنې غړي وایي کچیرې د حکومت لخوا ورسره همکاري وشي دوی تیار دي چې په نړیوال معیار برابر د پروسس فابریکې جوړې کړي. دوی زیاتوي چې د هیواد په شمال کې نږدې 10 لوی او کوچنۍ فابریکې فعالیت کوي چې په دې فابریکو کې له 110 میلیونو ډالرو څخه زیاته پانګونه
روانه شوی. د هیواد په شمال کې د اومه نفتو د پروسس د فابریکو مسولین وای که د حکومت لخوانه لدوی سره د زیربناو په برخه کې همکاري وشي، دوی د تولید د پروسس د ظرفیت د لوړولو په برخه کې د خپلو پانګونو حجم به نور هم لوړ کړي. دوی زیاتوي چې دم ګړۍ د هیواد 10% مارکیټ د کورنیو تولیداتو په اختیار کې ده، او زیاتوي چې د دې توانمندي لري چې د ټول هیواد مارکیټ مسؤلیت په غاړه واخلي. سابق مسجد زن قانون پاتی دی اگه ده سرمایه گذاره مانی کی نه تشویقی. مثلا مو $40 میلیون چه ما مصرف کردی پا کیرایی منزکه که کیرایی منزکه بانده ار دری کالا باد تلور کالا باد مو بانده دو طلبی که پا منزکه پس صفت بانده. الان چه ده و فابریکه ده دستگاه ده زخایر ده نصف شوی ده $40 میلیون مصرف پشاوده نباید کیرایی منزکه وی. او که کوم وقت مثلا قرضه پو کار ویم مثلا یا شرکت قرضه او آری پا کیرایی منزکه بانده تو بانکو نبوسره قرضه معامله نبوسره که پا دی اساس مو ده امارت اسلامی حکومت سخه ایلمان یو چی راشی پا خپل استرگو بانده ده فابریکات زخایر سرمایه گذاری او گوری او ده تشویق ده پاره او هم ده ده زیربنا ده تقویه ده پاره ده منزکی مو ده پا یو مناسب قیمت را بانده خرچی که او یا تاویل مدت قرارداتو نمسره باشی. 3000 نفر در این فالایشگاه کار میکنه و سکتور خصوصی آماده است. اگر معدن قشقری هر قدری که نفت اضافه استخراج بکنه و سکتور به مو خدا عیار میکنه. فعلا ما در این پالایشگاهی که نمونه از 840 تن در یک 24 ساعت تولید میکنه و ما سکتور خصوصی ها که جمع تاجرها آماده هستیم که به می 3000 تن روزانه 24 ساعت که تولید بکنه، ما به مو میار پالایشگاهی را در خود افغانستان بیاریم و منتاج بکنیم، در اینجا سرمایه گذاری بکنیم. افغانستان د طبیعي زیرمو او د کانونو له پلوه د نړۍ له بډایو هیوادونو څخه دی، او څېړنې ښیي چې افغانستان په کافي اندازه کاني زیرمې لري. د خواجه برهان د ګازو د تولید سیمه، د یتیم تاق ګازو تولید سیمه، د خواجه ګردک ګازي سیمه، د جرقدوغ ګازو سیمه، د شبرغان ښار په ګازي حوزو کې موقعیت لري. د چینایي شرکت سره په سلګونه افغانان د غرونو په منځ کې د دې هیواد د نفتو د استخراج په بهیر کې په کار بوخت دي. دا کاریګر له سهار نه د لمر تر لوېدو پورې په دې دښتو کې د هیواد د اقتصادي پرمختګ لپاره په هڅو او هاندو بوخت دي. ویل کېږي چې افغانستان میلیونونه بیرله نفت لري، خود ارتیا ور سون مواد مو لا هم له بهر څخه واردېږي.